Konak ta swagit abe abe. Konak na konak. Konak kana konak. Sid walisha velo, vel kacha match belo, viya ba konak khay balta. Match match na awta. Maro mujhe maro. Batao na madam. Mar garo takda se. Wo se rawaada bhai. Pa khode waldi ta bas. Pichwara. Wo se watakti de sid wali shaba wo se konat khai mangta. Sultanat sultanat na pe jane. Pushma. Khomung pakto ke dab badna da mung kho pakto ke konak ka ta ya mung ka chai na pa kho chishi ke. Konak rawala jine das ke mung dasi wai warta. Ha ha ha. نو بیتا تا تا او خیر پچوڑا نہ نہ ما تا بخی زمن من نہ تختی دل دے من نہ تختی دل دے من تا بخی کو ناٹو پیشوے زمن تے پنشمنٹ کی کنا سندل وعلیکم السلام سعید سندل زمن زمن تا بوس پنشمنٹ کی کنا بکی جا تو آیا تو پیسہ لا پتا نہیں سڑے تا نہ میں کنا کی کلا ہم او جی تخت تختی دے کنا نہ ما تا پتہ دے پنشمنٹ یا ب کو ناٹ خی او یا با ماپی غواڑی دی ټولو خلکو نه سندل نه با ماپی غواڑی تا تم ویلی و بل ورځ گاڑی واڑی ټولو نه با ماپی غواڑی ما ته خدا والی بند نه ول بس پرې دمنه سب ورته پرې دا مارګرو تکړه شي تکړه شي دز ماران د وسره ورته خکاس تی پختون دی خو خکاس تی پختون نو ټول نظر شم پی شو زخم دا نه ویم یو سره و ټولو کاندلی کې یو دغه کې پختون نه نه هم دی یو نه بل تیر تی کنزلی کا ټول ته نن کنزلی کوله ټول افغانانو ته هغه د سړی زوینه ده کنه مړه ما ورته ویل سړی زوینه ده په خوده ما مانن ویډیو مکړه غواره چې افغانانو سره مچېړه قسم په خوده مال بل ورځ به چټ په غلې کې بری پرتو ګلاس کې نیولې روان به مونږ ته افغانی یې ټول پښتانه افغانان نه دي اول مونږ افغانان یو بیا پښتانه پیښ اول مونږ انسانان اول مونږ انسانان یو پښو زرات خانه دسترګي داسې سیما ګورا ګډای خدر سره نه دناسته ګډای دسترګي داسې داسې ګډای نه سره فرحان ټانک یو بډی ته نه کټی وی تمہاره سره تاګه پښو دې اسې اسې کرتی دیکھ رہے اسې سے بډی ته نه بیٹھی وی بډی توار ټیم مې میرا پاس وو تو میرا باڈی گارڈ تمہارا باڈی گارڈ کی باڈی گارڈ سندل ټول مننه ټول نه مارګرو تکړه شي سندل ټول دز ماران راولې خبر نشته ها تمې باڈی گارڈ کی کیا ضرورت ہے तुम तो इसको बोलो कल अब उसे यार इसको मैं इस बिल्ली के साथ मैं क्या करूं डबल टैकल मैं इसको बंद करके आती हूं एक मिनट इसको बंद कर खुदे ना मंग तब सुल्तानत खैर हो रहा सुल्तानत ना गैर मंग ने पूरी दो रोग और सारा को सुल्तानत ते वो खै यार टोल ना माती उगाड़ी ओकन لیوانے پچا پیخ شوے نو مو گزارا کول تر وس خو دا سڑی زوینه شو بیا بیا لا راضی او کانزل کی و زم نه پیر من سلطنت غوار ورو سلطنت بچی کین آرام سره سلطنت غوار سلطنت یاد جنگ ته تیار شي میچ ل دی راشي ا یاد سلطنت و خی کین منا میچ بچیا دوز ماریا سلام ستا پلایو کی برا شو ایس خبر نشته زا تو ته میسج وک ستا په لایو کې باګیس کې بزمم کې نه ما بم کې نه کله نر بچی را دي سید علی شاه چې چرته هم یې راش در کوه راشه راشه وای راشه چې ستا په لایو کې بکینو سلطنت په یاخی یا به ما سره میچ کړي یا به ما پی غواړي دی ټول پښتنو نه او مارګرو ډبل ټاکو ډبل ټاکو ټول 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 دز ماران دی را دی را ودی دا دا ته ایس خبر نه بلی دکھائیں بلی ایک تو بند کر دی دوسری میں نے وہ سائٹن کھولی لی ہے وہ تنگ کر دی ہے تھینک یو فضل پاس ہوا مڑا سیشے پاس ہوں سندل پاس ہوں بارہ گولوں نہ دی بارہ گولوں نہ دول سکول نہ دی دوستانو ایو شٹ مٹ کے لرے کی دلته خو خلک را لیږي شی پورا کی مرګرو تکړه شي تکړه شي دول سکول دول سکول یو غراب ور کې شیډا بلکې شیډا بلکې تاسو مال غلون سند کوي کنه زما د خوشاله دلته خو یو غراب کې پورا کی ګور او تاسو دل مرګرو تکړه شي شیډا بلکې مرګرو لک شاندی پاتې دی لک شاندی پاتې دوستانو
او سه مکمل شو مننه ټول نه یو جام استانه مننه دوه کسان دی ته ولر وای دوه ښا کسان ولر دوه کسان دی ته ولر وای اباسین مننه ثانک یو برو دوستانو ما ملګرو ولې تکړه ها شي ما ولې ګلونه وعلیکم ونه لې السلام ټول ته په خیر جوړ تکړه خوشاله هاو مچ فراری مرا یہ مت و پوچھ شیر رہی ڈبلی پلان کی مرگر و میری شیر ڈبلی کی و سامرین منن عباسین منن نتیں کہ و شیر ڈبلی کی مرگر و سوتے لیڈ بڑاو کئی و سوتے لیڈ بڑاو کئی ڈوز ماران دی راضی بیا اس خبر نش دا تو بسین خو منن ما تا نتیں ول کہ جزب تا سره وعده کوم نو بسین تا سره سکی عباسین ته چا سره خبر چار تا کہ اسی جی کام نے اسی نظر شم مرگر و تکڑا شی تکڑا شی شیر ڈبلی کی مرگر و لیڈ لگ بڑاو کئی لیڈ لگ بڑاو کئی شیر ڈبلی کی مرگر دا بسین خو ما تا وچ تا سره وعده کوم سندل دا دا د شه نن تا لیډ سره بڑاو ناشته کئ لیډ بڑاو کئ مرګرو تک زمنګ سور شي تا ګوره کم زیته در ورسې ده وس تاکړه شوا ډوز مار دسه شو وس نو وای وله ګوره روستو به راغنه Thank کئ you. من سلطنت غواړو ان شاء الله سلطنت بخای من تا غاس د سې زوس نه پریدم ما خو د وس نه تر دې غاګ نه کو کنه مال کنزلې کئ ورکه کده سې شي سره خو Thank یو you. سړی نه نه قلاری ګوره یو سړی چې نه نه قلاری ګی پیښې نه بیا وڅکه خا کنه چوپلی یا وا چوپلی دن مخ و لک شاته چوپلی ام کنه مخ خپل کنه چوپلی ام موبایل ته د خلانو نه کړی مخ لک لري کا یو اس ایم کوین مہنگا ہے ہمیں مړ یو خال خو اور کنه یہ میرے سندل ایڈمن ثانه سے بات پیسی مونی لیٹر بیٹھا اس سے بات کرو آپ سندل کو لے دے گا سنگ ایسا خیمہ دا خال خو دوم را خوان در سره کوي ولی نه وې خان نو هم اوه نو هم اوه پلیز نو هم پلیز مې ته وګورئ نو ترګې ما خان حال هو بیا دلته خالق ویډیو کوي حال هو مرګرو تاکتا شي د مرګرو لخ خلا تاکتا شي خوشاته مرګرو کنت د خلا ولین نه کړي وی پورا کیمرې دا تا شي ورګه دا شي دا ها هالو صحیح شي سراج کیسے ہو سراج دورانی بہت جانو مننه تھینک یو آفٹر مرګرو لانگ تاکتا شي ٹائم مرګرو تاکتا شي وګوره زخم زمنګ ہے لیټ تا سراج وګوره ها سور شي کم زی ته در ورسید وګوره تر بار شاید رس دل ای مڑا شین بو را شی غم مکوا چین وګوره ورته مرګرو تاکتا شي تاکتا شي لایک آغا نور احساس غریبی بانی استاد هغه وو هغه په دا په چا وخت نه پوه شو کنزلی دی نه کوي کنزلی دی نه کوي پیښ شو سلطنت به مونږ ته خي د اخلاق په دایره کې ما سره اس کے مقابله تھینک وکي یو کړه د نر بچي کنه د اخلاق په دایره کې ما سره مقابله وکي په ویډیو کې دی وکي چې څو وای کنزلی دی نه کوي وعلیکم السلام علاقه غیر خلکو ته دوستو وو یہ گیم وو بھی مونږ ته عجیب رہا سلطنت میرے خي سے اللہ مرګرو اللہ تاکړه شي اللہ مرګرو اللہ لګ اللہ لګ اللہ لګ اللہ سراج درانی مننا زه قربان شمتا نا لک سکی شی دلتا لاړ ولی کا سراج لک سکی لاړ مرګرو دلتا ولی کا سراج مرګرو شی لک اور تو سکی لاړ چوپلی یار آوا تکړه چوپلی شی یار چوپلی ام لک پشانت سک شکل دے جوڑ کر دلگ مخشا تک لکشا تشا کم زه ته شاته شم لکشت ته د مخلوج موبایل ته نه کړ د اسې هم چوپلی ام یو نور خان چوپلی ام جوړ شي ځان نه کم زی ته شاته شم کم زی ته پیچھے جا پیچھے پیچھے جا ایسے تیمور ویلکم وعلیکم السلام زخیم تیمور تا سنگ تاج تیمور اچھا ده لکھو ز چپل یم یا نا سوری سراج سراج لکھا سراج اس آر دے کچھ شیر اس آئی آر اے جے دوم رو گت شے ملی کا کنا دے آدی کی خودوم رہ دنی آسور شیر جس کمر سراج پکران رو لکھا دی جس سراج لکھا اس آئی آر سر اوس دا وګړه ته ماز نه شروع کوي ماز نه ولی شروع کوي د دم رستر کا پر هاي دا دلته دي اس اي ار اي جي اب میری بات سنو چوپے وے عام تمہیں اتنا پتہ ہونا چاہیے جب ہم لکھتے ہیں نا تو یہاں سے سٹارٹ کرتے ہیں یہاں سے تک کہ پورا نام ادھر آ جائے کرے آپ لوگ پینڈو لوگوں کی طرح یہاں سے سٹارٹ کرتے ہو پینڈو زکو خود اور توائم مرگرو چپل تاکڑا یا ہے شے چپل یا مرگرو ہمیں تاکڑا شے مرگرو تاکڑا شے تسا مرگرو بروقع تاکڑا شے تا بانے چپل من یا دسی پانشمنٹ کو چی یاد ساتھی او آخری میچ پا زمان استاد خیٹی خیٹی او ٹول دوز ماران را والا سیر خیٹا اگا دی تا بخ کرا بچ کی کوئی تبو خیٹا خرا کوئی چچا و گٹا لاغا با خیٹا کارا تبو شے خیٹا خرا سید کوئی ولی شاہ دی را والا سید ولی شاہ دی را والا آخری نا آخری میچ پا زمان استاد خیٹی خیٹی آخری نا وقت دولس دیالس بجی مرګرو تاکړه شي مرګرو تاکړه شي ډبل ټاکوي ډبل ټاکوي مرګرو تاکړه شي هلو خپل عزت ہاں سید ولی شاہ سیدولی مرا ربانی راشه خراب دته غواړي زه را ولا را نو ولا چپل یام دزمار دی را ولا غواړي ته چپل یام دزمار وای چې دزمار را سید ولا ولی را شاہ را ولا غواړه را ولا نو هیڅ چې خبر سراج نه نشته خو یې دلم نو سید ولی شاہ را غواړه تا دزمار اخیرا کینه مخ کینه گزار کوا مخ کینه وای وله چې پاته دی ولګي مخ کینه وله وله وای چې پاته دی ولګي بہت جان مننه ثانک یو مرګرو تاکړه شي مخ کینه وای وله غره ها هغه مخ وجه کینه د روس سراج کینه نو مننه مو یې دلم تا تر دراشه
چوپلے بھائی چوپلے راسه ہمنا راسه مرګ ورو چوپلے ټکړه شي ډبل کې شي ډبل کې شي چلو ډبل چلو کې شي چلو دوستو ډبل کې جلدی شي جلدی ډبل جلدی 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 تیرا او پھول تو تو ګول ہے مننه جان ثانك يو وعلیکم تلاش السلام مننه تیرا پھول جلدی ګولا سے کر مننه دو شي تیرا شي پھول ډبل تیرا کې مرګ انعام ورو شي بڑا ډبل کې شکر ګولې نه کے ګولې ګولې نه ګولې شي احمد ډبل خان کې انعام لگ شیر کا انعام کا نام شي سن کے ډبل کې ڈر شي جاتا ډبل ہے کې او شي ډبل شو منګ والا ڈبل شو وسرا واړه دوستانو دوزمانانو ہمارا پاله وس ڈبل نہیں تکړه ہوا ڈبل نہیں کیا آپ لوگوں نے ظلم کرتا میرے شي ساتھ ډبل تم شو لوگ ما بہت پالو ظلم کې کرتا پالو تم ولي کو سب مرګ کا موبائل سے میں پالو ولي کو ورګه ریچارج ها کینسل ورګه کروا ورګه دیتی مرګ ول مننه ثانك یو نظام مننه خالد مننه ثانك یو و شي ډبلینګ مرګ ور وس لیکلی بڑھاو کا یار تا و شاید شي ڈبلی ډبلی کی شاید ګډی بڑھاو کا ڈبلی کی دزمار دس ہوتا منع کئی و شي ډبلی ها دس منع کئی شاید ڈبلی کی شاید ڈبلی کی دس منع کئی دا چې کله پوینټ ډبلی کی دي ته شي ډبل شو کنه شا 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 شي ډبلی کی مرګ ور تکړه شي تکړه شي شو شي ډبلی کی و شي ډبلی کی مرګ ور خاص تکړه شي خبر ہوا دا یو گیم کی کے وګه دا یو رکھنا کی وګه اگر یہ گیم میں جیت گئی نا تو شاپر نہیں ہے شاپر اپنے سر پر ڈال دینا اور اس کو بند کر دینا 2 منٹ کے لیے ایسے مرگر کر شیر دینا دا مو کرے مرگر مو کرے مو کرے مو کرے مو کرے مو او کرے دا مو وگر کرے او مو موٹر سائیکل شروع و کی ترا درتوار دا بلکی پورا مرگر شروع کی تکڑا شی درتوار ایس رکو خبر نہ صحیح شو بنارس صحیح شو دل راجا تمام سوک راشی سوک براشی سوک براشی مرگر لا شیر کے لا شیر سوک بزان لا شاپر برس لگا شاپر پہنو گے اور ادھر دو آنکھیں بناو گے شاپر میں اور منہ بناو سوک گے ٹھیک سوک ہے براشی زان سوک براشی اس اور خبر بے نہ بوائی صحیح مننا زردوز خالد ثینک یو ماریم زردوز مرگر ماریم زردوز ما ماریم پالو زردوز صحیح ماریم ده صحیح ده مرگر تکڑا شی بوج جانو ایس خبر نه ایس خبر سوک براشی سوک براشی مرگر سوک براشی دا سوک بردا ایت سلیڈ نه سراج سپیڈ دیکھو دا ایت سراج کی سلیڈ نه دا ایت سپیڈ سلیڈ دیکھو نه په خوده دلته بو سوک په حد سراج کی مننه نه سپیڈ مرگر چیک په کرو شریکه په شریکه په شریکه دا به ګټو دا به ګټو که خیر ان شاء الله تر اخیری سکند پورې نه لري تر اخیری سکند سراج پورې کی سندل سپیڈ چیک اوله کرو وای چې څومره دي سراج کی زوري سپیڈ چیک کرو وعلیکم ایس السلام خبر نشته عطا اللہ ایس خبر شلواری نشته ایس خبر نشته مرګ سراج تکړه کی شي په سپیڈ شریکه چیک کرو او هو په هو شریکه هو دا به هو ګټو هو که خیر ان شاء الله څوک او براشي ده هو هو احمد هو مننه سو ثانك يو فنی مزا یو آتا ہے یو آپ کو نفر میری دل لائف دیکھ تراغه کر کنه ده تو وای تختی بنه بیا یو نفر تختی دل نا تراغه چتا مرګ ونی سار تکړه شي باندې کینی صبر وکه صبر وکه مرګ تکړه شي تکړه شي استقبال دوستو سرکار آپ لوگ سارے نه نیچے پنشمنٹ لکھ دو اسے خالد کیا مننه نه تکړه ڈانس کروائیں کیا ته کروائیں صبر وکه تر پنشمنٹ لکھ اخیری دو سکند پورې منګه نه ده تر اخیری سکند پورې تر اخیری سکند پورې منګه هار نه منو مرګ تکړه شي تکړه شي دوستو پنشمنٹ بتا دو اس کو کیا پنشمنٹ دینی مرګ پنشمنٹ بتا دو جلدی سے ته صبر وکه پنشمنٹ بتا دو دلته ورګه څه صبر وکه تر اخیری سکند پورې زمنګه دا غوي آه تر دا اخیری ودی چې تا سکند پورې پورې خو آخری سکنډا کې هم خلق ولی تا اوس مخمخ وارو سترګو کنه مخ مخمخ درته وارو کو کم مخ واورک دا وګره مخمخ څه درته صبر وارو وکړه لا کو خو اتل سکند کې مرګ ورو تکړه شي ګوره ورته ها ته صرف تماشا کوا سندل دوستانو پنیشمنت تاسو پنیشمنت خو صحیح شو او هو کم لاس وعلیکم سکنډ کې السلام ګوره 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 جار میرے جار ګوره جار مخ جار دې جار کتنا مننه چشمه او الله الله نايت بصير لور مننه او یس نايت لور نايت لور بصير آ گئے مننه نا یو جان تھینک یو جان ویلکم ہو گیا نايت لور تھینک یو سراج اچھا اب آپ نے یہ کرنا ہے کہ پیچھے جاؤ سراج ہمدارے لکھا لے رہے ہیں نور سے شاہ تلاڑ شاہ اور وہ آیا داسی لاسونا خمون جو زردوز ماریم زردوز ماریم دوز مار نه ما ته بلوایا اغا اغا ما پاغه الگ زکی دو کا داس هوا اغا خالق دا کین زردی تشم زانو نه جو داس کا زردی تشم زردی تشم پاسا جواب نه راکه وای جواب در کوم ور کې کمنټ نه دي پاسا سندل دی تشوا نه زرد پاسا پاسا لاس ور کې دا شی وال وران کوم پورا زانو نه جو دا یو پنیشمنت خو ختم شو سندل اخره کې مرګرو تکړه شي تکړه شي هغه یواز یو بس یو نایټ برادر ثانک یو سراج بسیر یواز یو دته تختې باندې دلته قسم په خوده یو یو کس را ورسې دا یو را ورسې دوه نفر ناس دي خو یو کس بل را ورسې زبتا ته بیا یو مثاندل ته موټو دوزمار دا وای تختې باندې دوزمارانو ته ته موټو دته به څوک را ورسې سراج تمنه غوسه دلا دی بنده کو نایټ برادر ثانک یو ابي ادھر کوئی آ جائے گا اس کو بولو بھاگنا نہیں ہے نہیں بھاگتا تختې باندې وای تختې باندې وای تم اٹھو Thank you, Night Rider. Thank you, Siraj. Thank you, Night Rider. Utho aur bolo, Sandal zama video sara video de unakra you forgot Aziz your promise. Aziz manana sharia, manana. Aur ek share double shida, share double shida. Maine kiya nahi tha, lekin main is mobile pe recording on kar leti hu. Aap jo bhi sending karoge, wo record ho jayegi, to wo main phir upload kar dungi akeli aapki. अकेला मैं जो है आपकी मेंशन कर दूंगी आपको ठीक है तकड़ा शवाय तकड़ा से तख्ती बनवाए एक मिनट मैं जरा वीडियो ऑन कर लूं जवाया खड़े हो जाओ और बोलो दूर जा दूर जाके बोलो जड्डी तशुम जड्डी तशुम जड्डी तशुम सो पेरे द्रे पेरे लास्ट पेरे
تا کم نسی زماره ده تا ویشتی ره چی لس پیری ویر خو او پینزه دا پیری لگا ره چی تاویم دا ریکارڈنگ آن کم مرگرو تاکڑا شی مرگرو تاکڑا شی خواه دا آقا پا دوکا کی والو دا آقا بل گیم کی مکاوا بل وایا دویم پانشمنٹ جاؤ پیچھے پنشمنٹ کرو ڈی تشم دویم چلو ٹائم نہیں ضائع کرو زر ڈی تشم زر ڈی لاسونا تشم اون زر جاؤ ڈی لاسونا داس داس زر ڈی تشم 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 داری لاس پیریشا مرگرو شیر ڈبل کئی شیر ڈبل کئی شیر ڈبل کئی مرگرو شیر ڈبل کئی دا بڈی تا کو دا پیرے تا بیا بتم پر شیر ڈبل کئی مرگرو شیر ڈبل کئی شیر ڈبل کئی شیر ڈبل او زا پا پنشمنٹ کیا ٹھو لار سلاڑا چلو بیٹا آپ پلے کرو تم پلے کرو زیارت خان پلے کرو سشے پلے کرو میچ پلے کرو فرنٹ پہ پلے کرو مرگرو تاکڑا شی مرگرو تاکڑا شی دی وقتی مرگرو تاکڑا شی دی وقتی مرگرو تاکڑا شی تھینک یو سر نائٹ لور تھینک مرگرو یو تاکڑا شی تاکڑا شی تاکڑا شی میں نے ریکارڈنگ آن کر لیا دوستو یہ ویڈیو اس کی ڈی والی ہم نے آپ اپلوڈ کر دیں گے چلو ٹھیک ہے ادھر بھی کوئی آ جائے گا مشکل نہیں ادھر تب ہم سوکھ راشی مر کرو لاو شیئر کے لاو شیئر کے چوک برا وہ رسی دل تزا جب بتاتا ہوئی ہم اصلا دل اور اگر کوئی دل نہ تب آیا ہم سوکھ تو رہا وہ رسی جان مننا تھینک یو مر کرو اگر تاکڑا کوئی نہ سی آیا تو کوئی نہیں آئے گا تو ادھر آ جاتے ادھر ادھر آ جاتے ایسا نہیں بولو دل تراضی نائٹ لور آپ نے بیا آج کیسا بتخت ٹائم نہ ہوا نکال لیا ایک بیا سال بتخت بعد نہ ہوا مننا جان مننا حیات مننا تھینک یو مر کرو تاکڑا سے ڈبل ٹاکا سب مرحبا فالو کے کر لو سب فالو کر لو سراج کو نائٹ لور کو مننا فالو کر لو سب جان مننا تھینک سب یو فالو کر لو تھینک یو او محمد صابر مننا تھینک یو اور ہمارا تھا نوے دل تزوانان را رسی مر کرو پشری کا پشری کا جدا میچ دے نو نہ گھٹی دا میچ دے نو نہ گھٹی مر کرو جدا میچ دے نو نہ گھٹی پشری کا پشری کا پشری کا ریکارڈنگ تا مان کڑے زی مان کوم صبر وقت ما ریکارڈنگ آن دے آو چی داتا ہو گیا وہ ریکارڈنگ آن کرنے گیا اللہ اللہ اس کی طرف لگتا ہے کوئی دوست آیا ہے جو مننا تھینک ریکارڈنگ یو آن کر مرزالہ رہا ہے مننا ریکارڈنگ تھینک کیوں آن کی ہے چلو تم نے آن کیا ہم نے بھی آن کیا مر کرو تاکڑا سے تاکڑا سے ہم جو کرے گا تو پھر گیم تم بھی ورک کرے اولے گا سے منگے نہیں شو ورک اولے ہم جو کرے گا تم بھی کرے گا ہم بھی ریکارڈنگ ہم نے بھی آن کیا ہے ہمارے بھی دوست ہیں ان کی بھی ویڈیو ہم ڈالیں گے مر کرو تاکڑا سے جدا میں تھی وہ گھٹو چلو پھر میں جیتو نام نمک سے کی نوائے تمہارا آگا وقت کنا تمہارا خیلہ تو کی لانگی لیڈ بھی مکا ہمارے وقت تک نہیں پہنچا ابھی تک ٹائیگر سلام پہنچ جائے گا کوئی کب بات نہیں پہنچے گا اس کو بولا ابھی سے مارو اس کو بولا ابھی سے مر کرو ابھی سے تکڑا سے تمہارا ہے تم بھی تکڑا تو سے ابھی سے مارو تکڑا سے مر کرو آخر کے آخر کے نوین سی تم بھی تو ابھی سے مارو آخر کے نوین سی مر کرو تکڑا سے تکڑا سے تکڑا آخر سے کے ٹول رانا پیاوزل بونا مر سے کرو گاڑا ٹول پیاوزل ٹول پیاوزل مر کرو سیدھا میچ تے وہ گٹو دا میچ تے وہ گٹو گورے تکڑا سے او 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 مر کرو نو تکڑا ٹول نو پیاوزل ٹول نو پیاوزل مر کرو ابراہیم وررا تے کیو سب سے وررا پارو بھی راستے پارو کی بھی ویری واچ وہ سرا واڑا وا وہ سرا واڑا وا ہاں برگرو شیر ڈبل کئی دا بڑی تا کو دا پیرے تھا جا بتم پر شیر ڈبل کئی برگرو شیر ڈبل کئی شیر طریقہ ریکارڈنگ گنا کے دی تم نے تزوانان آن وے کیا ہم نے بھی آن ریکارڈ کیا ابھی مرگرو سے تکڑا تمہارا سے ہے تم بھی تو تکڑا ابھی سے سے مارو تکڑا سے مننا مننا اور جانا ٹولنا ٹولنا یو جہان مننا ٹولنا یو جہان مننا دیتا وہ زبانان خان دیتا وہ زبانان ٹول مر کرو نہ یو جہان مننا اور گرا جس سوک فالو کی نہیں لیجیے دام فالو کم دس سخت کی دا زبانان ہار لاور گئے سی ہم کنا لوگ دیتا وہ زبانان ہاں چلو ہم پھر ایک دفعہ ریکارڈنگ ہاں کریں گے ایک دفعہ پھر ایک دفعہ موقع اور دے گا چل چلو ہم پھر ایک دفعہ ٹھیک ہے ریکارڈنگ کوئی بات کریں نہیں گے پھر ایک دفعہ موقع اور دے گا چل کدے کمی وہ گاٹا بیا ودا ویڈیو ہم شیئر کیا زیم شیئر کوم تب ہم شیئر کیا رائے ڈائنا دام شیئر شوا چلو یہ بھی ریڈی ہو گیا دوسرا آپ نے بھی اپنے اکاؤنٹ سے دینا ہے اس میچ کا بھی اور اس کا بھی میں بھی دے گوں اپنا اوکے صحیح جا اوکے اور عظیم ریکارڈنگ کوئی بات نہیں چلو دوستو جس جس نے لائیو میں ویڈیو میں اپنے آپ کو مینشن کروانا ہے تو سپورٹ کرو ایسی ہم نے لا سی والله يا لوگ شيخ مطلب بزي نشا وديها ویلکم
مرګرو تکړه شیخا تکړه شی پنیشمنٹ ہاں پنیشمنٹ پیتو کوای پنیشمنٹ جب تم ہارو گے تب بتاؤ میں ٹینشن نہیں لاس پیری وای سید ولی شاہ ڈوز مار سید ولی شاہ ڈوز مار اس ہا کا سید تن اس سنگ پنیشمنٹ اگولا دا سی پنیشمنٹ چکم جائز وی کنا اس چا نوم خما درتن دل چا نوم اوخلا کنا خزا سید نوم ماخلا زا پیگی پدی زما ټول مارګری پویگی خوایا دوزماران مرد آباد لس پیر دوزماران مرد آباد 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 گائز پلے کرو فرنٹ پہ پلے کرو اپنے دوستوں کو بولو فرنٹ پہ پلے کریں بل کھیٹ کھیٹ یہاں بروس تو کو پلے کرو پلے کرو نو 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 پلے رے پلے کرو کدی بیل او کدی وگاٹا او کمی بیل او کمی وگاٹا د دې میچ ویڈیو بتب مارکی زب مارکو س سیدہ سلام پٹو وعلیکم السلام سپیڈ چیلنج 30 سیکنڈ کا آ گیا ڈبل گفٹنگ کا آ گیا مرگر تک ڈبل گفٹنگ میں ویڈیو سندل کدی بیل او کدی وگٹا میچ دیو دا میچ د دوڑ ویڈیو بتا مارکے بس صحیح شو ریکارڈنگ کھدو کرے دا مڑا صحیح دا صحیح دا ولس گولینا مرگر ولس گولینا ولس گولینا ولس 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 شیر ڈبل کئی مرگر شیر ڈبل کئی شیر ڈبل کئی ولس گولینا شیر ڈبل کئی مرگر تکڑا شی شیڑا برکے شیڑا بلکے شیڑا شعیب بنگش مننا او نظام مننا تھینک یو جیمی مننا تھینک یو دو نور دو نور شی برابر ش شی برابر ش زبق فول نہیں مارتے ہاں دزمار بیا را گیا تا مار گرو تکڑا شی ورے گا ہاں ورے گا یو منٹ شی وس ڈبلی گی دی ڈبلی دو کی دی دی کی خوان کی ڈبلی دو کی شی دا وش دزما ته وس نه ولا بیا برستو دغه نه کې و شی ڈبلی کی مرګرو تکړه شی و شی ڈبلی کی و شی ڈبلی کی مرګرو و شی ڈبلی کی و شی ڈبلی کی و شی ڈبلی کی مرګرو و شی ڈبلی کی ڈبل میں مار دی دزما ته وس نه ولا وس نه وای ولا او ابراهیم افغان مننه تھینک یو ولا ولا وس وس وای ولا وس وای ولا ریکارڈنګ ما کړي دی ویډیو به تبه مار کې زه به مار کوم پلی سراج کدی بیل او کمی بیل ویډیو به دواړه ورکو دی میچ او دا بل پلی سراج مرګرو تکړه شی مرګرو را وځه باندې را بابا صابر باندې دې ته ځوانان وای دې ته وای ولا وس تکړه شوا تکړه شوا مرګرو تکړه شی ټول په شریک مرګرو ټول په شریک ټول په شریک کې جامه کین دا ویډیو کوم میچ د دې میچ ویډیو کوم دوه ورکوم دا بل میچ پم ورکوم دا ویډیو کوم دا به ورکې کدی به له کومام به له ورکو بد دې میچونو ویډیو مرګرو تکړه شی دا ته مرګرو تکړه شی یہ گیم تو ہم لے کے جائے گے مرگرو تکڑا شی مرگرو تکڑا شی پشیری کا مرگرو شیدہ تے پیو پشری کا پشری کا پشری کا ورگر تکتا شای پشری کا محمد صابر مننا حبیب اللہ مننا تینکیو طولن یو جہان مننا طولن یو جہان میرزادہ مننا ساحل مننا راز مننا تینکیو تکتا شای مرگرو چی داتی وگردو حبیب اللہ چی داتی وگردو چی ودی واری ریکارڈ جوڑ کو او سباب بیا پتا کا ساز ولے گئے چی تم جیت گئے ہم ہارے تم ہارے یہ تم لگاؤ گے تم لگاؤ گے کیونکہ یہ گیم صبر وکا دل تزماری ناستی یو نده مینشن کرے بو زما سپورٹر نو مینشن کرے صحیح شو کنا صحیح دا صحیح دا ویڈیو بہ خام خوا کے بیا بدارا نہ کہ خپل جب نہ من تختی زمین از زمین ان تختم دوستو سب پلے کرو سب مل کر پلے کرو سب مل کر پلے کرو ټول په یو ځل خراب ورکې مرګرو تکړه شي خان چې دا میچ تی ویسو دا میچ تی ویسو دا پلے کرو پلے کرو پلے کرو پلے کرو لاش کا خیال بند کرو ٹی ائی مننه تھینک یو وعلیکم السلام مرزالا مننا اسماعیل مننا راز یوزر مننا تورنا یو جہان مننا حبیبی حبیبی خطرناک ہو گیا میچ حبیبی خطرناک ہو گیا تیار بیٹھو تم بھی اپلوڈ کرے گا میں بھی اپلوڈ کرے گا حبیبی بیستی نہ ہو جائے اب مننا مرگ گورے گورے کی دوستان گورے دوستان گیم تا گورے مرگرو تکڑا شی تکڑا شی لاس سیکنڈ لاس سیکنڈ لاس سیکنڈ نا نا مرگرو تکڑا شی مرگرو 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 آئی ایم ان لاف آئی ایم ان لاف نا نا مننا یو جہان مننا یو جہان مننا ٹولنا ادھر کی شدا کو درم کا نہیں ہوتا گرمی کی دما سیشا گرمی کی کین پارام وی کین پارام یو جہان من نہ موبائل دا گفتران سر مار کرو ٹول پالو کے اتل لسو نہ پر ٹول پالو کے دا گفتران سر پالو کے دس از وان ہاں چوپل یم پنشمنٹ بو تا سو ڈبل کی گیم کو مون ڈبل نہ بغیر کو خبر واورا دا یو موچ تے سی بارا بوزا بل موچ لان دی راولا اوکے خستہ موچ بجوڑے یو بد سی دا غور لتاوی ڈی تشوا
یو وده سی لان دی راوالی دوزماران کوئی بات ټول نہیں دیتی سراج، زاو ستا هم تیار شم، سندل دا خال خو کنه تانه بسیز یو تور خالو خيستا غوند ما تا هم تیار شم، تانه بسیز تا هم تیار شم. مارګرو تاکڑا شي تاکڑا شي مارګرو مننه یو جان مننه ټولنه ولي کاوي زیارت خانه و تیار شه، ته هم تیار شه. ډیپیکل ډیپیکل صحیح ده تیار یو منګ ار ټایم دلته زماري ناشتي منګ سديري ساته تیار یو پریګدای ما نه نه وعلیکم السلام وعلیکم السلام زمنګ زمنګ سورشی